بسم الله الرحمن الرحیم. درنو ناظرینو اوریدونکو، نن مونږه د غنی بابا د ژوند تصور په دویمه حصہ کې او زمونږ د ټول اپیسوډز په څلورمه حصہ کې تاسو ته بیا مخامخ یو. په تیر پروګرام کې مونږه د غنی بابا د ژوند تصور متعلق مختصره چې څومره په دغه ټایم فریم کې کېدی شوه هغه خبره کړې وه او په هغې کې مونږ دا ویلو چې د غنی بابا طبي ژوند ته څه خیال دی، د طبي ژوند سره تړلې څومره لذتونه، څومره خوشحالۍ، دا ټول څیزونه چې کوم پرایمریلی چې هغه کوم د وجود سره تړلي وو په هغې باندې مونږ مختصره خبره کړې وه او دا مې ویلي وو چې غنی بابا ته د ژوند د دې لذتونو نه انکار دا ورته یو کفران نعمت ښکارېده او مونږ دا وایو چې ژوند په خپله دا په فیزز کې ډیوایډډ دی، ماشوموالي وي، ځواني وي، بیا سیزنډ ایج وي څه ته چې پوخ عمر وایي، بیا بوډاوالی دی. نو د دې هر یو کیفیت دا خامخا د انسان په لاشعور باندې ډیر زیات جوور اثر کوي. همدغسې د غنی بابا د ړومبي ژوند متعلق چې مونږ کوم د طبي ژوند سره تړلې خبرې وې په هغې باندې مونږ خبره کړې وه او دا مې ویلي وو چې د هر یو کیفیت نه یې پوره مزه پورته کړې وه. دا هغه وخت و چې کله دی په سیاسي څیزونو کې بوخت و، په سیاسي مبارزه کې بوخت و، یو پولیټیکل ډاکټرین چې د باچا خان کومونو په هغې کې مکمل داسې مصروف و چې د دنیا نور ټول څیزونه ورته ثانوي او سیکنډري ښکارېدل او پرایمري څیز ورته هغه څیز ښکارېده کوم چې د پالیټکس او د دې خبرو سره ریلیټډ، د دې دنیا سره چې کوم ریلیټډ څیزونه. خو یو پیراډایم شفټ وشو. پیراډایم شفټ په داسې و چې چونکې مونږ مخکې په ړومبي پروګرامونو کې چې څنګه ویلي وو چې د یو فنکار دپاره، د یو شاعر دپاره کم څیزونه چې هغه ایکسپیرینس کی، کم څیزونه چې هغه ابزرو کی، د هغه ابزرویشن نه پس، د هغه ایکسپیرینس نه پس دا د ده په لاشعور کې دا څیزونه سټور شوي وي او بیا وقتاً فوقتاً د هغې اظهار کیږي. غنی بابا چې کوم پیراډایم شفټ د ده کېده نو ما چې کومه مطالعه د غنی بابا د کلام کړې ده، بل دلته به زه تاسو سره دا خبره هم شریکه کومه چې د غنی بابا په کلامونو کې یو غټه مسله چې کومه د ریسرچ په حواله باندې راځي نو هغه دا ده چې ډیټس هغې سره ټولو سره نه دي لیکلی شوي، تاریخ پې نه دي لیکلی شوی، مورخه نه دي هغه چې ووایي سړی چې یاره په دې تاریخ باندې دا خبره شوې وه، په دې ورپسې دا شوې ده، لکه 1940 کې داسې وه، 1950 کې داسې وه. نو دغه یو ګیپ په دغه کې ښکاره کیږي. نو د دغې حل مونږ دا رایستلی دی چې مونږ د ده د کیفیاتو نه، د ده د سوچ نه، د ده د فکر نه دغه څیز ډیرایو کولی شو چې په دغه فیز کې، په ړومبي فیز کې، په دویم فیز کې، په دریم فیز کې، په څلورم فیز کې د ژوند چې کوم پړاوونه دا ټول یو چې هغه پړاوونو کې د ده په ژوند د ژوند متعلق په تصور کې بدلون سره راغلی دی. دا خبره کوله چې د سیاست په میدان کې د پښتنو د نشست ثانیه متعلق، د پښتنو د رینسانس متعلق یو خوب لیدلی و چې هغه وخت چې کله احمدشاه ابدالي دا ټول بر صغیر د هندوشاهي چې کومه وه د افغانستانه پورې خورا د ایران نه را دې خواته دا ټول ځایونو باندې د پښتنو یو ډېر لوی او مضبوط حکومت تیر شوی. بیا د مغولو په وخت کې چې کومه شیرشاه سوري کوم ریوولټ کړی و او شیرشاه سوري کوم اصلاحات کړي وو نو هغه د تاریخ په خپله یوه حصه ده. نو غنی بابا ته دغه ټول څیزونه داسې ښکارېدله چې په راتلونکي وخت کې یا په کومه سیاسي مبارزه کې، په کوم پولیټیکل ډاکټرین باندې چې هغه کار کوو نو هغه دا وی چې یاره دا پښتانه دا روچتول دي په کلام باندې، په جدوجهد باندې او دوی ته د دغه څیز انلایټنمنټ پکار دی. خو چې کله ورته دا پته ولګېده چې دا د شګو پړی دی او دا د غړولو نه دی نو بیا دا د خپل خیال ټټقه روانه کړه او په بل طرف باندې روان شو.
په بل طرف باندې په دې روان شو چې ورته پته ولګېده چې دا کوم پولیټیکل سټرګل دی. نو یو لکه تاریخي طور مونږ وګورو نو د ګاندي د کانګرس د خدایي خدمتګارانو د سرپوشو چې کوم هغه مونږ به دا ووایو چې هغه کوم سیګریګیشن یو شو، کانګرس لاړه په بھارت جوړ شو، دلته پښتانه په هغه حساب سره د کانګرس یو ډیره لویه حصه پاتې شوی و خدایي خدمتګاري. نو دا ټولې خبرې داسې وې چې یو الجن پیدا و دلته. نو د هغه الجن ختمولو دپاره غني بابا د هر یو څیز ته تقریبا دې سره که زما د کوم څه ملګري داسې دي چې هغوی که ورسره اختلافي رایې ساتل غواړي نو په دې باندې موږ ډیبیټ کولی شو چې غني بابا په ډیره وخته پورې بیا زما خیال لیټ 80s کې داسې یو کوشش شوی و چې دوی واپس روچت کی او دغه سیاسي میدان ته راولي، خو هغه دیٹ واز ا ټوټل فیلیر، هغه یو مکمله ناکامه کوشش و ځکه چې غني بابا واپس په دغه لاره باندې بیا اړو د سیاست په میدان کې قدم ایښی نه دی. غرض همدا و چې د غني بابا کم تصور و چې پولیټیکل ډاکټرین باندې کم تصور و په هغې کې یو ډېر زیات غټ چینج راغی. چینج داسې راغی چې د هغه خو دا خیال و چې د دنیا به د خوشحالۍ ډکه شي، پښتانه به سوکاله شي، آباد به شي، پروسپیریټي به په دوی کې راشي and they will spend a life like they spent in the past. خو that could not be done. هغه کار ونه شو. نو بیا یې دنیا نه د سترګې راواړولې او یو چغې وویله چې خدایه ستا وړه دنیا مې نه ده خوښه، خدایه ستا وړه دنیا مې نه ده خوښه، ماله راکړې په خپل لوی جهان کې برخه، چې کوم ځای کې مال اولاد دوستی بیکاره، چې کوم ځای کې نه کاروان شته او نه لاره. بیا غټ کلام دی هغې کې وایي چې کوم ځای کې که بادشاه وي که ملنګ، یوې تخت او یوې تاج یوې پالنګ. او دا ټول سیز داسې و چې دا یو ډس ایلوژنمنټ و د دې ځای نه، د دې ځای نه یو داسې ځای ته لکه یو ویکیوم پیدا کېده، داسې ویکیوم پیدا کېده چې هغه د پښتنو د پروسپیریټي د خوشحالۍ لپاره د سوکالۍ لپاره کوم خوب لیدی هغه ونه شو. نو دلته یو غټ ویکیوم و بیا چې څه به کېږي، نو هغه ویکیوم هغه په خپله خیالي دنیا باندې پوره که، او هغه خیالي دنیا که مونږ وګورو نو هغه داسې یو انداز و چې هغه که مونږ ووایو چې یو یوټوپین انداز و یا یو خیالي دنیا وانو دا به غلطه نه وي. او ځای په ځای باندې د دې خبرې اظهار کړی دی، لکه یو ځای کې وایي چې د دې پښتنو د دې بې عملۍ، د پښتنو د دې مجموعي بې حسۍ د دې اظهار کړی دی چې یره یره په ځیګر کې د بچي د سکندر، په پنجره کې رپي رپي د عقاب اوږده وزر، لاندې ناست دي سره بازونه، اوږې سترګې او تش سر، او د پاسه پې گنجی ده د هما تاج یې په سر. ای مجنونه د شرابو، ای بابا د لیونو، دا مغروره سر مې ټیټ که، دا مغروره سر مې ټیټ که، بې غیرته پښتنو. چې لکه دا مونږ دوی دپاره څه کوو، بیا دلته چې هغه کوم پولیټیکل اپوننټس وو د مسلم لیگ په شکل کې، هغه خلکو چې کوم هغه کم لیول ته راغلي وو، کومه درجې امورل به مې زما خیال دی چې لا ښه ټکي وي، انمورل کومه ډیګریډیشن ته کومې پستۍ ته راغلي وو، نو د هغې نه غني بابا مکمل هی واز ډسیلوژن، هغې نه زړه تورې شو. او داسې ځای په ځای د دې اظهار کړی دی، لکه یو ځای کې وایي چې هندوستان کې د وټونو ورځې رالې، هندوستان کې د وټونو ورځې رالې، ایمانونه به خرڅېږي بیا په سټو. او بابا وی غني سړی شه جیل ته لاړ شه، بابا وی غني سړی شه جیل ته لاړ شه، غني وی بابا لنډې نه دی د خټو. مطلب دا دی چې د یو ریټریټ کړو د دغه سیز نه ټولو نه را واپس شوی، او دا خبرې د دې دپاره ځان له یو داسې سیاسي ویکیوم په ځای باندې یو انټلیکچوال، یو امیجینیټیو، یو داسې دنیا جوړه کړې وه چې هغې کې دی په خپله ډېر زیات خوشحاله و. بیا وایي چې وټونه راغلل، پیسه سیر پښتو ایمان خرڅېږي، پخوا به جونې خرڅېدې او اوس ځوانان خرڅېږي.
ژړا به نه کړم چې غنم جوار ارزان خرڅېږي پروس کال ګوړې خرڅېدې سک بیپاریان خرڅېږي اوس بیپاریان خرڅېږي د دې ټولو څیزونو کې لکه د غني بابا په شانتې یو امیجنیټیو سړی چې د هغه ټول ژوند د خیال د تصور د دې څیزونو نه عبارت و دغه اوسېدل نو د یو پیراډایم شفت خو دا وشو چې په ژوند کې دا بدلون راغی چې هغه یو پولیټیکل ریټریول یې وکړه یو پولیټیکل دغې ته به دا ووایو چې یو سیاسي طور دی بس دغه ټولو څیزونو ته شا کړه دې ته که دغه پولیټیکل خبره چې کومه وه نو دا بیا په یو ډېر حسین زمونږ نننی عنوان دغه دی چې یو میټافیزیکل دغه فیزیکل ورلډ نه دی میټافیزیکل ورلډ ته راشي دغه میټافیزیکل ورلډ میټافیزیکس وایي دې ته چې د طبیعاتو نه هغه طرف ته د طبیعي وجود نه هغه طرف ته خو زه وایم چې دا د طبیعي وجود نه هغه طرف ته نه دی دا د طبیعي وجود نه بره که مونږ وایو نو د هغه معنا به ډېره زیاته میټافیزیکس لکه که مونږ دا وایو چې نټ آفټر دی فیزیکس که مونږ دا وایو چې بیانډ فیزیکل ورلډ د طبیعي دنیا نه اوچت نو دا تصور به زما خیال دی چې داسې چې لکه دا به سیلف ایکسپلینیټري وي نو غني بابا دغه وخت کې چې کله دا میټافیزیکل فیز کې دی داخل شو دغه ځای نه ډیسیلوژن شو دغه ځای نه بلکل زړه تورې شو او دې طرف ته چې راغی او میټافیزیکل طرف ته راغی نو بیا د ده کمال بیا څه دی میټافیزیکل پویټري خو به ډېرو خلکو کړې میټافیزیکل امیجنیشن به د ډېرو خلکو وي خو زه هغه څیز متعلق تاسو سره دا خبره شیر کول غواړم چې د غني بابا کمال بیا څه دی د غني بابا کمال دا دی چې he replaced that rather he filled that vacuum with a divine unconcern صوفیان د دې دپاره یو ډېره ښکلې ټکې استعمالوي divine unconcern د ډیواین انکنسرن که مونږ په اسانه سلیسه پښتو کې ترجمه کوو نو مونږ به ووایو چې بېنیازي د دې هر څیز نه بېنیازه شو داسې بېنیازه شو چې د هر څیز ته داسې شا کړه فزیکل څیزونو ته چې بیا ورته دې خواته اړو مخ نه کړ نو دغه د پولیټیکل ډاکټرین هغه ویکیوم یې په ډیواین انکنسرن په بېنیازۍ باندې هغه ویکیوم چې فل شو نو دغلته دی فټ شو بس داسې فټ شو چې د سفر لارې تعین ورته وشو چې what has to be done next څه کول دي یو تلاش کول دي یو جدوجهد کول دي دغه جدوجهد او دغه تلاش د هغې هغه ډایمنشن مکمل بدل شو د هغې سمت بیخي بدل شو دونه زیات بدل شو چې یو ځای کې وایي چې د دې نظم متعلق به زه دا خبره م وکړم چې په دې کې مونږ ته د ده چې هغه څه ته میټامورفسز وایي چې دغه فارم کم بدلیږي نو په هغې کې پکې یو سنس آف لاس او سنس آف ریګریټ هم شامل دی زه به دا نظم تاسو سره شریک کړم لکه وایي چې لکه واخلي چې ماشوم ډک ښکرې د سرو ګلونو خاندې چغې وایي غورځوي لپې لپې په موجودو دی په غاړه ورته ناستي خړ سیلاب یې ګلاب یوسي نه په زور د زرو پوهېږي نه په قدر د ګلونو داسې ما دا خپل ژوندون د مستی سیلاب کې لو که په خپل لاس مې ځان بندي که د څو قسمه زنځیرونو لکه واخلي چې ماشوم ډک ښکرې د سرو سپینو په خندا خندا یې نولي په خندا خندا یې نولي په کوڅو په بازارونو او غله وی واوا د نر زویه څه سخي ارسلا خان یې دې نه زور د دولت ویلي نه دردونه د غمونو داسې ما د خپل ژوندون روک خاورې که ایرې که ځان مې وتړه په خپله د غضب په زنځیرونو یا دا ژوند بایللې جنګ دی د کلام دې حصې ته بنده وګوري چې یا دا ژوند بایللې جنګ دی او یا زه پهلوان نه یم ما خو هیڅوک کم ونه لید چې زورور شو په غمونو زه لا ویښ نه وم د خوبه
چې زیړې مازیګرې شو. زیړې مازیګرې دا اوس هغه سمبولیک ریفرنسز دي، دا هغه علامتي حوالې دي. زیړې مازیګرې دا د مرګ یا د مرګ ته د نږدې کیفیتونو علامتونه دي. زه لا ویښ نه وم د خوبه چې زه د خوب د ځوانۍ دغه خوب د دغې نه لا ویښ نه وم. دا ژوندون دی یو خوب، دا ځواني او نشه. زه د دغې نشې نه لا ویښ نه وم چې څه چلو شو. زه لا ویښ نه وم د خوبه چې زیړې مازیګرې شو، چې زه په قدر پوه شوم ګلزار ته شو د ګلونو. اوس نه رنګ شته نه مستي شته نه سیلاب شته نه ګلونه. د یو خوب لیدلو تیر شو، د یو خوب لیدو تیر شو. ژوند شو ډک د ارمانونو، باغ د ګلو مې تاله شو، د لالونو شکور مې تش شو. دا لا ووره مولا جانه کوي ټنګ ټنګ د حسابونو. وخت او ژوند دغه تقدیر دی، د یو اور نه بل له بوتلم. دا ژوندونو که یو دامو د اورونو د غمونو. تاسو وګورئ لکه دی په خپله وایي چې د یو اور نه بل اور ته بوتلم، نو مراد دا دی چې لکه د خپل هغه فیض بدل شو. لومبې د ځوانۍ لکه یو ځای کې په خپله وایي چې راکه مخکې به یې د ساقي نه څه غوښتل، اوس ته ساقي نه څه غواړي. و مخکې به یې ویلې چې د ساقي نه به یې سرور غوښته، سرور. اوس څه وایي چې راکه ساقي راکه شراب، نه اور مې پکار دی. راکه ساقي راکه شراب، نه اور مې پکار دی. زړه مې تورې خاورې بهر ته ورانه انګار دی. بیا وایي پرېږده چې وچوم دا زړه نه دی یو ازار دی. ساز سرور یې لاړه اوس یو قهر بې قرار دی. تاسو وګورئ لکه چې ساز او سرور ته لاړه، نو دا اوس دا زړه ما تنګی. نو څنګه یې تنګی چې اوس یې کیفیت بیخي بدل شو، د یو میټامارفسز وشو، یو پیراډایم شفت وشو، د ژوند هغه تصور یې بدلیږي. صرف دا نه، موږ څه ته چې لکه کارنل ډیزایرز وایي، واټ آر کالډ کارنل ډیزایر، دا سیګمن فرایډ چې دا کوم ټکي استعمال کړی دی. بیا د ډي ایچ لارنس په ناولز کې دغه یا شارټ سټوریز کې دغه ټکي استعمال شوی دی. کارنل ډیزایرز نفسانی خواهشات، د دې متعلق هم تصور مکمل بدل شو. موږ دا ویل غواړو چې د فزیکل ورلډ نه یو مکمل میټافیزیکل ډایمنشن د یو پیراډایم شفت شو. د ژوند هغه د فکر اډانه ټوله بدله شوه. او دی وایي چې د دې شهوت متعلق یو ډېر نااشنا کلام دی، داسې نااشنا کلام چې زه که دا ووایم نو مونږ که دا ووایو نو دا به بلکل څه مبالغه نه وي چې د شهوت لسټ کارنل ډیزایر د دې چې کوم تعریف د کړی دی، نو زه ټولو ملګرو ته دا ویل غواړم او اوریدونکو کتونکو ته دا ویل غواړم چې دا ډیفینیشن په هیڅ ځای کې به تاسو نه وایي چې د څومره په یو څو کرښو کې د دې ټول کیفیت یو مینیفیسټیشن یې کړی دی او اظهار یې کړی دی. دی وایي چې د شهوت متعلق وایي چې ما د وینځې خپو کې شهزاده په جړا ولید، ما د وینځې خپو کې شهزاده په جړا ولید، ما د مرګي بت ته ژوندون ټیټ په جړا ولید، لاس د سکندر مې غزولې په سوال ولید. سکندر اعظم دا داسې کیفیت چې لاس د سکندر مې غزولې په سوال ولید، ما د منات خپو کې بلال ټیټ په جړا ولید. او دوه مین سترګې دا شهوت چې راشي، دا کیفیت چې پکې راشي، نو د سترګو کې محبت هم پروت دی. خو چې دغه تېنه لرې شي نو څه شي دوه مین سترګې د ارمان او مینې ډکې، اوچتې مستی شي د سپي د سترګو پلک، چې دا داسې یو کیفیت چې د انسان هغه ټول د ده چې هغه کومه ګرینجر دی، د ده چې هغه کومه ډیسنسي ده، دا کیفیت
دا تینا هغه نو دی د دې نه هم ډس ایلوژنډ و د شهوت د لسټ د دې نه چې ما د وینځ خپو کې شهزاده په جړا ولید. فار انسټنس جسټ امیجن دیټ a prince is beseeching a maid, a prince is requesting a maid, a prince is sitting at the foot of a maid. ما د وینځ خپو کې شهزاده په جړا ولید، ما د مرګي بوت ته ژوندون ټیټ په جړا ولید. Life is submitting to death. ما د مرګي بوت ته ژوندون ټیټ په جړا ولید. لاس د سکندر مې غزولې په سوال ولید. الکسندر سکندر اعظم هغه هم سوال کوي، دنیا یې فتح کړې ده، دغه وخت کې دیم سوالي شي. لاس د سکندر مې غزولې په سوال ولید. ما د منات خپو کې بلال ټیټ په جړا ولید. دا یو داسې ایکسپریشن دی زما خیال دی چې د منات خپو کې د بت په خپو کې. غرض دا چې دا کوم پیراډایم شفت د غنی بابا کېده نو هغه د پولیټیکل ډاکټرین نه د فزیکل پلیژرز نه د ژوند متعلق موږ دغه خبره کوو. دا ټول یو داسې سایډ ته لاړلې، دا ټولې خبرې داسې یو ډایمنشن ته لاړلې چې هغه یو پیور فلسافیکل، یو پیور امیجینیټیو، یو پیور فول اف فینسیز د تصور او د تخیل نه ډک یو لوی فلسفي طرف ته روان او د فلسفې نه بیا دی لیونی شوی دی. په دغه باندې به بیا موږ خبره کوو چې فلسفي څنګه او بیا لیونی څنګه شو، صوفي څنګه شو. دا ټولې هغه خبرې دي چې د غني خان مونږ کله څومره ګورو نو دا پکې مونږ ته ځای په ځای خورې ورې مونږ د دې نه یو مربوط نظام داسې جوړول غواړو چې فرض کا د غنی بابا there are researchers working on غنی بابا's works نو هغوی لپاره دا څیز یو ډېر زیاته هیلپفul خبر ورته کیدی شي چې دا ټول شفت د پیراډایم شفت د څنګه کېده. دا صرف نه بلکې د دنیا دا ټول د بادشاهۍ نظام دا ټول ورته بالکل دا ورته یو ټوقه غوندې ښکاره شوه. هغه یو نظم یې دی چې د حوالې به مونږ ورکوو. ما عزیز خان بچو ته ویل چې یاره داسې ده چې لکه دا ټایم د دې داسې چې یو کلام د هغه وی نو څو څو پاڼې وي نو چې هغه نه وی نو بیا مطلب څه دی. مونږ خپلې خبرې خو نه کوو، خو د بابا خبرې کوو. د بابا خبرې چې پکې کوو نو هغه بیا اوږدې دي. په هغې باندې مونږ له مختلف فیډبیکس راغلي دي. هغه که وخت ونو تاسو ته به هم وایو چې څه فیډبیکس پرې راغلي دي. لکه یو ځای کې دی دا هم وایي چې نظم عنوان دی بادشاه. بادشاهي د جهان څه کړی، ځان له ولې زیاتی غم، د انصاف تلل مشکل دي، څه به زیات کې څه به کم، خپل غمونه دې لا لږ دي چې پردي غمونه غواړي، داسې تخت به سکړې سکړې چې په شپه ورځې جاړې، د ټټوانو په ګله کې غټ ټټو مخکې روان وي، لوی بادشاه د ځناورو د هماو لوی حیوان وي. دا دنیا د سپي لکۍ ده، نه نیغېږي نه سمیږي، په وجود توره پیشو ده چې یې وینځي لا تورېږي. بادشاهي هله جوړېږي چې نیم لږي شي نیم مړه کي، بادشاهي هله جوړېږي چې نیم لږي شي نیم مړه کي، چې یو کس د بل په غوښو د خپل کور کوتري ماړه کي. نو د دې ژوند د څه مطلب شو چې یا به مرې یا به بل وجنې. د دې ژوند د څه مطلب شو چې یا به مرې یا به بل وجنې. دا ګلاب میوه دې څه شو، باغ ساتې بلبلان وجنې. نو ربه ما لکه دې راکړه بادشاهي د کل جهان، زه به یې وغورځوم د کوره لکه سوټې په ډیران. دا یو دوه ګړی ژوندون زه په جګړو نشم تېرولی، د دې ظلم په کټوی دی ربه بل کېږ د برغولې. دا اوس دنیا هغه چې کومه دی په کومه وجه ډیسیلوژن شوی دی، زړی ترې تور شوی دی، د هغه کیفیت شو. اوس دویم ځای کې دی څه وایي چې ښه دا نه غواړم. موږ وختي خبره وکړه چې هغه د ژوند تصور کې هغه ویکیو مې بیا فیل کړی دی. نو هغه یې په څه فیل کړی دی؟ دلته وایي چې لکه دا یو دوه ګړی ژوندون زه په جګړو نشم تېرولی، د دې ظلم په کټوی دی ربه بل کېږ د برغولې. دا خو یا خوا کېښو. نو بیا څه وایي چې څه وکړه، ما له راکړه څو ګلونه او نیازبین شانتې جانان.
یو وړوکی شانتې باغ او په خوا یې سیند روان چې زه ناست یم په خوا کې په یخ سوري د خرولې په مزه مزه لیکمه په مزه مزه لیکمه د مزې مزې غزلې کله سوال منت جانان ته کله بد اورد مولا ته د ساغر ساقي صفت کوم د ټیپرو ډک لالا ته کله کله تانه ربه د وړو په شان ګیلې کله تود ژوندې امید او کله سوې اسویلې کله ټنګ کله ټکور کله جام کله دلبر یو جهان کې د رنگ ډوب د جهان بے خبر. بیا ورپسې اخیره کې چې بادشاهي هغو لورکه چې لرلی شي زور چې په لاس لکه قصاب وي په خصلت لکه منګور. اخیره کې وایي چې رب فضل په مونږ وکړه مونږ ساته د دې افته رب فضل په مونږ وکړه مونږ ساته د دې افته چرته غټ خر ته په شاکه دا د سرو لالونو کته او سفارش ورته دا وکړه صاحب زمونږ د بابته وی پام کوه د لخره غني ونوې پلته. دا هغه ځای نه دی داسې راغی یو بل طرف ته پړاو واچو او هغه پړاو ورته بس خپل رنګین ښکاره شو. دا یو داسې دنیا وه دا میټافیزیکل ورلډ څه شی دی میټافیزیکل ورلډ یو داسې دنیا ده چې دا څوک ورانولی نه شي. دا به ستا لکه څه کله غریبه به ځان له د سیند د سپینو شګو نه محل جوړ کړی کړي کله د اسمان په سیل وتلی دی کله چې چېرته یې خوښه رتلی دی هغه چا ورانولی نه شو هغه تصور چا ورانولی نه شو ځکه چې هغه پلیټو وایي چې آیډیل از ریل آیډیل از ریل کوم څیزه چې په تصور کې دی هغه حقیقي دی هغه داسې دی چې په هغې کې د هیچا مداخلت نشي کېدی په تصور کې آیډیل از ریل او چې کوم اکچوال سیز دی کوم پریکټیکل سیز دی هغه ورانېدی شي هغه زړېدی شي هغه خرابېدی شي لکه جون کیټس هغه یو پویم دی اورډ آن ګریشن آن چې په هغې کې لکه کوم هغه تصور ښودلی دی چې هغې کې دا ویلي دي چې کوم پینټینګ په یو کپ باندې جوړ دی نو دا به تر ټول عمر پورې که په عام ژوند کې خزان شته خو د تصور په بهار کې خزان نشته. نو دغسې غني بابا چې دا ځان له کومه ریفیوج کوم ځای ته د پناه اخیستې وه کوم ځای ته ورننوتې و نو هغه د ختمېدو ځای ونه هغه آیډیل از ریل هغه د تصور والا ځای هغه د ده یو ریل ځای داسې ډېر زیات کلامونه دي چې هغه د یو ټرانسفورمیشن کیږي د ټرانسفورم کیږي او دغه ټرانسفورمیشن یې ما تاسو ته وویلي چې دا د پولیټیکل ډاکټرین نه والا انټلیکچوال د انټلیکچوال سره د فزیکل نه میټافیزیکل هر طرف چې کوم دی نو د یو بدلون طرف ته هغه یو ځای کې په خپله وایي چې مینه حسن جوړ کړي بیا پیشي مینه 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 حسن جوړ کړي بیا پیشي مینه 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 لیونی ده لیونی مینه نو بیا څه وایي دې ځای ته موږ راتلو چې چرې مې دا خیال و چې ځواني حسن او نیاز چرې مې دا خیال و چې ځواني حسن او نیاز پټ دی بس په دې کې د شوق عشق او طلب راز ځواني حسن نیاز تاسو وګورئ لکه دا ټول څیزونه د فزیکل باډي سره تړلي څیزونه دي چرې مې دا خیال و چې ځواني حسن او نیاز پټ دی بس په دې کې د شوق عشق او طلب راز ما ویلو ایاز خیسته محمودو د خیست اوږې ما ویلو ایاز خیسته محمودو د خیست اوږې ځکه داستان جوړ شو د محمود او د ایاز. نو بیا وایي چې څه چلو شو وایي چې اوس په دې شوم پوه چې د شهباز د سترګو ننګ دی دا اوس په دې شوم پوه چې د شهباز د سترګو ننګ دی دا بل ځان ته کمتره کي او ځان ورته شهباز. تاسو وګورئ لکه یو د فزیکل نه یو میټافیزیکل د سترګو د شهباز د سترګو ننګ دی دا نو دا تاسو وګورئ سترګې نه یادوي د سترګو ننګ یادوي نو دغه حساب د یو ټرانسفورمیشن وشو یو داسې ټرانسفورمیشن وشو چې په هغې کې هر یو څیز د هر یو څیز رنګ دا ورته په جدا رنګ کې ښکاره کېدل شروع شو. به یو ډېره زیاته مهمه او اهمه خبره دا ده چې
انسان کله د طبي وجود د قید نه وځي نو دې متعلق د ما خپل په مایند کې یو انالوجي ده چې څنګه د کشش ثقل وي نو زه د طبي وجود د ځان پورې نیولي وي کشش ثقل دومره زور وي چې د دې ځای نه وتل ګران خو چې کله انسان سپیس ته ورسي خلا ته ورسي دا د کشش ثقل دغه تکلیف یو دومره زور وکړي چې دی یو ځل خلا ته ورسي نو بیا هلته څه دي بیا لاس پې وهل نشته بیا به په خپله روانې په خپله په کوم سمت ځې هغه طرف ته تلی شي او د وجود مشقت ختم شي بس په هوا کې به ګرځې دقسې د فزیکل ورلډ نه میټافزیکل دنیا ته تلله دغه لپاره د کشش ثقل دغه طاقت یو ځل ماتول دي دغه شلول دي او بیا اخواته دقسې الله تعالی هم بیا په انسان باندې اکرام چې کله کوي نو دله علم لدني ورکي هغه علم لکه مونږ د ایمان دی چې په نبی علیه الصلاۃ والسلام خاتم النبیین او په هغه باندې د وحی سلسله ختمه شوې وه خو د الهام سلسله ختمه نه ده د وحی سلسله ختمه ده په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې الهام خو خلقو ته پاکو خلقو ته که زه غلط ما نو زما څوک اصلاح وکړي خو چې ما څومره لوستنه کړې ده ما کتلي دي نو د الهام سلسله الله تعالی دغه خلقو ته لکه د مولانا رومي متعلق د شمس تبریزي متعلق د حضرت حجویری دا تا گنج بخش متعلق دا دوی متعلق دا رحمان بابا متعلق زمونږ په کلام کې د پښتو په کلام کې د په صحه پورې د حمزه بابا په کلام کې دا سيزونه دي چې په دوی باندې دا وارد کیږي دا سيزونه په یو نزول په دوی باندې کیږي دوی دغه سيز په خپل هم دغه ادراک نشي کولی چې دا رقم طرف دی خو یو سورس دی یو طرف نه شروع وي دغه د الهام او علم الدلیل په دوی باندې الله تعالی خپل ځان برسیره کوي خدا د هغه مبارک خلقو لپاره دي چې کوم د دې وجود د قید نه لکه دا امام غزالی رحمت الله علیه وایي چې دا زمون وجود دا زمون د روح سورلی ده زمون روح په دې وجود باندې سورلی کوي او یو ښکار کوي دا ښکار نو وایي چې لکه دغه ښکار مقصد دی مقصد دا وجود باندې سورلی دی کوي مقصد د ښکار کول دی ښکار څه شیز دی دایمي حقیقت لټول دا د ښکار کول دي داسې دا کلامونه چې څومره د دې مبارکانو مونږ وګورو نو په هغې کې ځای په ځای چې وګورو نو داسې خبرې وي چې هغه الله تعالی د هغوی په دوی دغه خلکو په خوله باندې الله تعالی خپل حقیقتونه برسیره کوي د انسانانو د اصلاح دپاره د هدایت دپاره نو غنی بابا هم په دغه حساب سره لکه دغه ډیواین انکنسان د بېنیازۍ دغه کیفیت ته رسیدلی او په دې میټافیزیکل اپروچ کې بیا د چې کومه حسین انداز دی لکه یو ځای کې وایي چې د نرګس بوی کې پییلی د نرګس بوی کې پییلی د سپوږمۍ د شغلو جال دی دا تاسو وګورئ چې دا کم لیول آف بیوټي یا لیول آف what we call delicacy چې کوم د جمالیات او کوم لطافت او نزاکت د وایي چې د نرګس بوی کې پییلی د سپوږمۍ د شولو جال دی پکې پروت یو لیونی دی چې مجنون دی که خیام دی دی په کوم ځای کې ځان ګیر کړی دی داسې یو دام کې پروت یم چې د سپوږمۍ شغلې دي او د هغې نه یو پړی جوړ شوی دی او هغه پړی ته نه د نرګس د بوی نه جوړ شوی دی نو په هغې کې یو دونه کیفیت کې د فزیکل ورلډ نه اخواته یو دنیا کې ناست دی خبرې ډېرې دي خو دا وخت چونکې داسې دی چې موږ دا غواړو چې په دې لږ وخت کې ډېرې زیاتې څیزونه تاسو سره شیر کړو داسې به دا ووایو چې this is just like touching the main idea هغه ځای موږ ټچ کوو صرف الابوریټ کوو یا نو دا بیا د ګنټو او دغه زموږ د دې پروګرام د ټایم فریم نه موزي نو اوسه پورې چې دا سم وویلې امید دی ستاسو فیډبیک به راځي په دې باندې بله یو د خوشحالۍ خبره ده څه ملګرو له طرفه داسې څه پوښتنې شوي دي چې څه پوښتنې خو ډېرې زیاتې لکه خالص علمي دي څه پکې داسې دي چې ذاتي
کنفیوژن دی. نو هغه زمونږ یو پروفیسر ډاکټر فضل الرحمن صاحب هغه یو پوښتنه کړې وه چې د پوښتنو یو سلسله به زمونږ نو دغسې انفارمل طریقې سره به تاسو سره ستاسو پوښتنې شریکه او هغه وایي چې د حسن بن صبا او د عمر خیام متعلق زمونږ تیر پروګرام کې مونږ خبره کړې وه. نو د هغې متعلق مختصر زه دا وایم چې حسن بن صبا، عمر خیام او نظام الملک توسی دا درې واړه کلاس فیلوز او په یو کم مدرس نه کم معلم نه چې دوی تعلیم حاصله او هغه نوم غالبا موبق یا موبق دی او دوی د هغه متعلق د دغه معلم متعلق دا مشهوره وه چې څوک به هم د ده په درس کې و نو هغوی نه به څه غټ کس جوړېده. نو دې درې ملګرو په وړوکوالي باندې حسن بن صبا، نظام الملک توسی او عمر خیام دې درې واړو دا معاهده کړې وه چې مونږ کې هر یو کس یو ځای ته ورسي نو مونږ به نور ملګري بیا راکاږو. نو حسن بن صبا خو یو منفي کس و، نظام الملک توسی پکې د سلجوقیانو په وخت کې وزیر شو او چې وزیر شو نو هغه دا دواړه ملګري راوغوښتل. حسن بن صبا سازشي سړی و، هغه چې کوم بیا وروسته هغه اساسنز او دغه خلک یې جوړ کړي او فردوسي بري والا قصه وه پکې، ما بیا یو غټه قصه ده. خو دا درې واړه ملګري، دا درې واړه کلاس فیلو، ما امید دی چې تاسو ته به جواب میلو شوي. بل یو ملګري یو پوښتنه کړې ده چې دا غني بابا وي چې دا ولي و، نو زه به ورته زه ووایم چې ولي نه خو د ولي رورو د ولي خان رورو، د ولي رورو، د ولي مطلب د الله دوست دی، حبیب الله. نو زما خیال دی چې د الله داسې کس دوست به ولې نه وي چې دومره غټ یو فیوډل بیکګراوند یو دومره زیات د خانه بیکګراوند او دغه ټول بیکګراوند هغه شاته اړولی دی او د فقیرۍ او د ملنګۍ ژوند دی. وایي ما خو فقیري قبوله کړې ستا دا سیاله ده او ما خپلې مستۍ ستا په غمونو قربان کړي دي، مستي پرېښې ده، غمونه یې اخیستي دي د هغه په غم او په ارمان باندې خپل ټول هر څیز. نو دا زما خیال دی چې څوک به دونه وړوکي څیز هم د دنیا د الله دپاره پرېږدي. بیا د هغه د عام ژوند کې چې د هغې کومه د ژوند تصور کې د معافۍ کوم تصور و که نه چې الله تعالی وي چې مونږ ته دونه هر څه معاف کوي، نو زه به پکې د یو بچي مرګ هم معاف کړم. نو زما خیال دی چې دا زما په خیال باندې چې د ولایت دپاره چې دا کومه هغه د سپیرټ کومه خبره ده، د جذبې کومه خبره ده، نو هغه زما خیال دی چې په غني بابا کې موجود وه. زه خپله لکه دا ما سره د اختیار نشته چې څوک مونږ ولي کو یا قطب کو یا ابدال کو یا درجو له ورکو، خو لکه ظاهري طور که ولي د الله دوست وي نو د ټیک ټاک د الله دوست بلا واسطه د الله دوست. بل یو سوال دی چې د غني بابا په جمالیاتو باندې، نو په جمالیاتو باندې خو به انشاءالله مونږ ځان له پروګرام نه چي بلکې یو 2 پروګرامه که مونږ وکړو نو هم به هغه کمې، ځکه چې د مونږ ویلو چې د غني بابا ژوند فزیکل، میټافزیکل، بیا ابسټریکټ او بیا اسټیټیک. بل ځل به مونږ په ابسټریکټ باندې د خبره کوو چې کوم د میټافزیکل نه اوچت وي، صرف خیال دی هغه دغې باندې به خبره کوو. بیا به جمالیاتو باندې به د مونږ انشاءالله پوره خبره بیا کوو که خیر. یو زمونږ د بل یو ډېر زما خوږ دوست ذاتي زما یار میا افتاب علي شاه، هغوی پوښتنه کړې وه بلکې ما سره دا خبره شریکه کړې وه چې د پروګرام د وخت په حواله باندې. نو زما خیال دی چې بس اورېدونکي پته نه لګي، مونږ ته دا هم پته نه لګي چې د څونه خلکو خوښ دی او د څونه خلکو خوښ نه دی، خو زمونږ له طرفه یو هڅه ده او امید دی چې دا کم خلک د غني بابا د کتلو شوقیان دي، د هغه د اورېدلو په هغه د پوهېدو شوقیان دي، نو مونږ چې کومه ورکوټې کوشش کوو دا به هغوی خوښ کړي. نو دا میا صاحب دي ته وایم، ډاکټر عمران دي ته چې دا څیز زما خیال دی چې دا ټایم زمونږ دا دومره کافي دی. پروفیسر ډاکټر اورنګزیب یو خبره کړې وه چې یاره د ټایم د اپیسوډز تاسو 2 کوئ مه یوې ساتئ. د هغوی خبره خو په سر سترګو وي، زمونږ لپاره امر وي، حکم وي. نو زمونږ دا کوشش دی، عزیز خان بچو ته مې ویلې چې داسې کار کوو چې دا پروګرام به مونږ دومره چې څومره زمونږ لوډینګ کېدی شي. یو بل ملګري پوښتنه کړې ده چې
موږ د خپل کتاب متعلق ویلو چې زما په بابا غنی بابا باندې یو کتاب هم راځي، نو په هغې باندې به ډېر زیات کار کړی دی، خو څه بس دا به ووایو چې هغه لیتارجي یا هغه ناراستي به ورته ووایو، څه هغې را باندې زور شي، او څه دا ده چې کم میټیریل کم مواد د هغې لپاره د ریفرنس لپاره یا د بیبلیوګرافي لپاره څه ځایونو کې زه کتل غواړم، نو په هغې کې لږه مسله ده، خو هغه ډانچه د کتاب جوړه ده، او انشاءالله زما خیال دا دی چې دا څنګه دا پروګرام زموږ نوم دی د حسن سفر همدغه کیدای شي دغه یې نوم وي، یا یو بله غټه اصطلاح چې کومه جوړه کړې ده نو هغه غنیات د غني، لکه څنګه چې د مختلفو غټو شورای کرام یا د ادیبانو د کتابونو خپل یو د هغوی په انتصاب سره نوم وي، که هغه غالبیات دي او که هغه اقبالیات دي، نو دغسې زمونږ به یو اصطلاح وي چې هغه به غنیات وي. دا زمونږ یو ډېر خوږ ملګري دا اصطلاح د هغه په دغه باندې مایند کې ورنه دا ډېره ښکلې اصطلاح ده. د اوس وخته پورې زما خیال دی چې عمده کافي وه، په بله هفته کې به تاسو ته بیا راوړاندې کېږو انشاءالله. او د غني بابا په یو څنګه چې زمونږ روټین هم جوړ کړی دی، په یو څو بیتونو باندې به د هغه اختتام وکړو چې وایي پلوشې د هغه چې کوم خپله د مختلفو وړو نظمونو کمبینیشنز دي، نو په هغې کې څه ډېر زیات ښکلي دي، نو به تاسو سره پلوشو نه به یو حصه تاسو سره شریکوو. هغه وایي او لایټ غوندې نظم به ترې رالو چې د هغې په معنی باندې پوهېدل اسان وي. وی په غمونو کې خندا کا، په خندا کې غم هیر نه کی، او د ډېرو په سودا کې چې قیمت د کم هیر نه کی، د وصال په لمغړو کې د فراق ستم هیر نه کی، دا چې ته سترګو ته خاندې د دې سترګو غم هیر نه کی، او د الله په شور کې چې صنم صنم هیر نه کی. انشاءالله بل هفته به ستاسو په درون خدمت کې بیا حاضرېږو، تر هغې پورې په لوی الله سپارو د الله په امان.